افغانستان په دې وروسته یو کې د غیر معمولیه او شدید بهرانونو شاهد دی چې لکبله د افغانستان په ګنډ شمیرسی مو کې شدید سیلابونه راوتلې دي تر باغلانو تخروسته تازه په فاریاب او غور ولایتونو کې هم سیلابونه ځاني اموال زیانونه راوولې دي د د افغانستان په شمال کې د فاریاب ولایت کې تر سیلابونو وروسته وضعیت دی د فاریاب ولایت مرکز د میمنه خر هم سیلابونه سخ زپلې کورونه او دکانونه تر اوبو او خټو لاندې دي د سیمه او سیدون کې وای چې سیلاب به سارای وو او هرڅه سیلابونو غوړې دي. هیڅ چيز نه مونږه ده، نیو خورزنی مونږه ده، هیڅ نديره پاتې، نه خواړه نه کمپلې چې په پاکستان او اولادونه پکې پټ کړو. هیڅ نديره پاتې، د یو څه وسایل <سؤال> را پاتې او هغه هم تروبو لاندې دي. موږ ډېر خړېدل یو، سیلاب کې اشپزخانه او تشناب هم وځړ شوې. زمو یو د ونیم کلند زوي هم به هوښرې. اوسه ما خزه نګدی و چې سې لا بړې و او کریم ځنه کړه په دې بوز د سې لا بړ بوز موږ د کور په دروازې را نوتې او زمون کورونه او دکانونه هم خراب کړل زمون دکانونه چې په کې تر یو لکه ډیر مال پروتو هم سې لا بړې ده داده تاسو خپل وګوره په داسې حال کې چې په افغانستان کې د ورسته او رختونو او سیلابونو زپل شوی له هم د قربانیانو په ویر بوختی د فاریاب ولایت ځای چرواک هم وايي چې سیلابونو په دغه ولایت کې لک تر لګه وڅلويخته نه وجلی او لدرېسو ډیر کورونه ویجاړ کړي دي د فاریاب ولایت په گاوند کې پروت غور ولایت هم ورته شدید سیلابونو زپلایدي د غور ولایت د ځای چرواک په خبره دغه ولایت کې هم سیلابونو لک تر لګه پنځوس تن وجلی او سلګونه نوری به ځای کړی دي د طالبانو ځای چروه کوي چې د تلفات او زیانونو ارقام لا ابتدايي او خای تر دې هم ورشي. دږي جمعې راځه د تلفقامونو نه خورده او مقصد هر کې در طرف اصلا پښونه نه لګومي رئیس ما ما شمانه څنډي خړلې خلک هرې خوا ته د پناخسل لپارتل لیدي زموږ خپلوان غرونو ته خاطري هلته هم دیو پنازای نه لري نه کورش ته نپسی دي د ریس څنګه حالت لکړه ونو ډک کدان مشکلات او مقاصد دي خلاص سرتاسر مصیبات دي مخ ما څه وکړو نه ترونه <تصفح> بغلان ولایت هم د خنړی سیلابونو شاهد وو چې پکې ل300 زیات کسان مرشوي او ل1400 زیات پکې ټپین شيول دغه سیلابونو زرګونه کورونه وجار کړی او لسیابونو ژوندۍ پاتې لا هم سرپناه خوړو او د څخاک پاکو بوته لاسرسي نه لري د ملګرو ملتونو د خړو نړیوال پروګرام په شمول مرستندوی ادارې په سیمه کې اړمنو ته مرستې برابروي خو ستونزې ډېري دي ځکه چې ډېرې سیمې لا هم د سیلابونو له امله د لاسرسي ورنږدې